بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو لیدونکو اوریدونکو او ګرانو هیوادوالو سلامونه او احترامات مې ومنئ. نن 28 د جولای کال 2016 چې د سې شنبې ورځ سره سمون خوري ستاسو په خدمت کې حاضر یم. د نن ورځې موضوعات مو خپل د وطن په متعلق دي، ځکه چې د کړکېچن حالات چې روان دي د عمل نه زیات تبلیغات ډېر زیات دي، په ده باندې خبرې لرو. او همدارنګې په نړیوالو موضوعاتو کې د ایران او د امریکې ترمنځ د خبرو او د بریدونو او همدارنګې د الجولاني خبرې، د قطر موضوع، د سید عباس عراقچي موضوع، عربستان باندې د حوثیانو برید، د علي زیدي د عراق صدر اعظم سفر ترکیه او عربستان ته، ټول نړیوال موضوعات دي. دا انشاءالله تاسو سره په دې باندې بحث کوو، خو لومړی راځو خپل د وطن او خپل د ګران هیواد افغانستان په دې حالاتو باندې خبرې کوو. څنګه چې پرون په تفصیل سره د بدخشان په حالاتو خبرې وکړې او تاسو مو ویلې چې اکثرا موضوعات کاذبانه، دروغ او پروپاګاند دي، او الحمدلله دا خبره زموږ درسته ثابته شوه. نن بعضې دوستانو د بدخشان نه خبرې کولې، نو هغوی دا اطمینان راکړ چې په بدخشان کې هیڅ کم خبره نشته دی، خیر و خیریت دی. دا د شوشا او غالمغالک چې دوی اچولی دی، دا د پاره دی چې دا اوضاع متشنجه کی، خلک په تشویش کی او په عین حال کې د اوبه خړی کې مایع ونیسي. نو دا د ډېر د حوصله‌مندۍ خبره وه او غټه خبره وه چې داسې کوم شی هلته نشته دی. او د کلیپونو شان چې دوی جوړوي، نن یو بل کلیپ دوی جوړ کړی و چې هغه کې دوی ښیي چې ډزې دي، خلک په منډې دي، درها چې هغه کلیپ ډېر زوړ پخوانی دی چې په بدخشان کې د قانون او مینونو په دپاره چې کوم تظاهرات شوي وو، هغه کلیپ یې اوس دغه کړی دی، د هغې شاته یې ډزې اچولي دي او دغه ډزې داسې ښیي چې دا خلکو قیام کړی دی او ډزې کېږي. نو دا جنګ د دوی د سوشل میډیا جنګ دی، او د سوشل میډیا نه علاوه دوی په افغانستان کې انشاءالله هیڅ هم نشي کولی، او په دې متعلق انشاءالله د دوی به الله شرمایي او ناکامایي وي. پرون موږ تاسو دا خبره وکړله چې که د افغانستان کې د واخان مسله احمد مسعود کوم دا خبره چې پاکستان ادعا کړي نه وي کړي، نو احمد مسعود باید راشي او د پاکستان نه د ده وضاحت وغواړي چې ولې دا خبره کړې ده او دا شدیداً رد کړي. برعکس د داسې کوم موضوع خو تر اوسه نه ده راغلې چې احمد مسعود وضاحت وکړي، برخلاف د ده په سوشل میډیا کې داسې کلیپونه لاسته لاسه شول. نن هم ولیدل چې په هغې کې د احمد مسعود د خوا نه دا دغه ویل شوي و چې موږ واخان ته ضرورت نه لرو، د چین او د افغانستان ترمنځ سړک تېرېدل د افغانستان په ګټه نه ده او د ده مخنیوی باید وشي. نو دلته دا واضح کېږي چې احمد مسعود کاملا یا خدا دی ماشوم دی چې په هېڅ خبره نه پوهېږي، او یا دا دی چې دومره خرڅ شوی دی چې اوس د پاکستان هغه ډول غږی کوم شی چې پاکستان، ځکه پاکستان د واخان د سړک مخالف دی، د هغې د اقتصادي کمربند وان بیلټ روډ ته دا صدمه رسوي، او د افغانستان دپاره دا حیاتي دی، ځکه منځنۍ اسیا، ایران او دا ملکونه سره وصل کوي او د افغانستان دپاره د اقتصادي او تجارتي پیاوړتیا باعث ګرځېږي. او بل دا دی چې چین لپاره دا حیاتي په ده دی که چېرته پاکستان کې اوضاع خرابېږي یا هغه ون بیلټ روډ یې هلته د منځه ځي، امریکایان یې وهي، نو دا ون بیلټ روډ به په افغانستان باندې چې همداسې اروپا ته هم ځي، ایران ته هم ځي، یعنې شرق الاوسط خوا ته ځي، او دلته افغانستان او بیرته پاکستان ته هم تاویدی شي. دا ډېر حیاتي دی. نو زه فکر کوم چې که چېرته دا خبر هم سوشل میډیا کې نادرست وي، نو احمد مسعود باید د ده خبرو وضاحت وکړي، د ده په مقابل کې باید راشي خبرې وکړي او دا خبره رد کړي. همدارنګې زمونږ او د خلکو نن اکثرا په ګروپونو کې او کومنټس کې دا خبره وه چې حکمتیار صاحب هم باید راشي وضاحت وکړي چې آیا دغه کم کمپاین چې پاکستان شروع کړی، آیا دی رښتیا غواړي چې د پاکستان د غلام په حیث باندې راشي افغانستان ته او اسلامي نظام راوپرځوي او بیا د 1992 کورنۍ جنگ شروع کړي افغانستان کې؟ آیا د ده نه تجربه ترلاسه نه کړله؟ آیا تاریخي عبرت ترلاسه نه کړ؟ بله خبره دلته دا کېږي چې نه تنها چې حکمتیار صاحب دا وضاحت باید وکړي چې دا
آیا رښتیا سیاسي میچورټي پکې راغلې ده، یعنی سیاسي پوخواله پکې راغلې ده، او دی غواړي چې د افغانستان یو سیاستمدار په حیث باندې افغانستان کې سیاست وکړي او افغانستان نه بدلون راوړي، د افغانستان د ملت زړه لاسته راوړي، یا دا غواړي چې د پردیو په لاس باندې بیا یو چمچې په حیث باندې بیا راشي. او که چېرته دی وایي چې نه زه هغه نه غواړم او دا غلطې خبرې دي، را دي شي دا د رسما رد کړي او په عین حال کې خپل زوی د اسلام آباد نه وباسي. هلته دې یو قیدي دې نه ساتي، ګروګان لپاره یو کس هلته ورکړی، لپاره دې چې عیسی او پاکستان ته دا ثابته کړي چې زه تا سره اړیکې لرم، دا یو زوی مې در سره واخلئ. دا د لنډغرو په ډله کې باید خپل زوی ونه دروي، د لنډغرو د ډلې نه باید ووځي او دا موقف خپل واضح کړي. او دا پیام نن ډېرو دوستانو د مختلفو ځایونو نه ماته دا لیکنې کړې وي، نو ځکه مې دا پیام تاسو ته وویلې چې حکمتیار صاحب ته دا د خلکو پیام دی، د ملت اواز دی. ملت دی وایي چې درسته ده په ډېرو شیانو کې موږ د طالبانو نه خوشحاله نه یو، ځکه چې خبرې ته غوږ نه ږدي، خپل نظام کې بدلون نه راوړي چې بهتره شي د خلکو دپاره. مګرم خلک دام نه غواړي چې د ایران او د پاکستان په لاس بیا یو داسې نظام راشي چې 1992 بیا را تازه شي او بیا په کابل باندې دغه نیمچه کابل چې په خپو درېدلی دی دا بیا موږ ته په کنډواله باندې بدل کړي آیسی، او بیا دا دغه شي او بیا حکمتیار صاحب ته هماغه لقبونه ورکړ شي چې پخوا ورکړ شوي. زه فکر کوم چې حکمتیار صاحب نور عمر پې تېر دی، دا په دې نه ارزي چې دا ځان په دومره دغه کې او د شي باندې. تاسو راځي همدغه حکمتیار صاحب د لطیف پدرام سره موږ تاسو مقایسه کړو. یعنی نن د لطیف پدرام موقف ډېر یو ملي افغاني موقف و، هغه په خپله مخالف د طالبانو دی، هغه په خپله بدلون غواړي په افغانستان کې. ګورئ په بدلون غوښتل په افغانستان کې سیاسي دا د هر افغان حق دی، مګر دا چې د پردیو په لاس باندې وشي دا د هیڅ افغان حق نه دی، او دا به ټول رد کړي. او لطیف پدرام نن دغه د خپل د خاورې دا حق ادا کړ، ځکه چې لطیف پدرام ویلي چې هغه کسان چې د اروپا نه ناست دي او په افغانستان کې اور لګوي دا کار غلط دی، خلک بچي دې نه وژني، که دومره مرد دی یا سړی دی ځان ته نر وایي په خپله دې لاړ شي په افغانستان کې د غرونو نه دې کوز شي او هلته د مردانوار وجنګېږي او خلکو ته د تشویق کړي چې قیام کړي. یو دا خبره ډېره پخه وکړه. بله دا پخه خبره وکړه لطیف پدرام چې د ګاونډیانو په اشاره باندې جنګېدل دا د افغانستان په ګټه نه دی. نو دې ته دا یو سیاسي دغه دی، موقف دی او ډېر ښکلی موقف دی چې بدلون راوړو، هر څه چې کوو خپل وطن کې خپله به یې کوو، نه د ایران په گفته یې کوو، نه د پاکستان، نه د امریکې، نه د چین، د چا په گفته یې نه کوو، او دا حق هم څوک نه لري. نو زه فکر کوم که حکمتیار صاحب دغومره موکړي د لطیف پدرام قدر ته یو موقف ونیسي دا به دغه یي، ځکه چې اوس دومره خلک ناامیده شوي د حکمتیار صاحب نه دغه موقف، ځکه ټول اوس په دې پوهېږي چې دی اوس هم لګیا دی د یو بادار په لټون کې دی چې څوک یې د لاس ونیسي قدرت ته یې ورسوي. دا ډېر غلط کار دی د داسې یو رهبر نه چې جهادي په ټولو کې د قوي رهبرو، یعنی 80% د افغانستان د جهاد ادعا دوی کوله، نن د دې دومره سیاسي موقف تضعیفه شوی دی چې د حده زیات تضعیفه شوی دی، ځکه چې دکې او بیا د سید جمال الدین افغاني خبره دغه کیږي چې انسان یو ځل په غلامۍ عادت شوی بیا همیش ځان ته بادار لټوي. نو زه فکر کوم چې حکمتیار صاحب باید دا وضاحت وکړي، څنګه چې موږ د احمد مسعود نه وضاحت غواړو، حکمتیار صاحب نه هم غواړو، او احمد ته هم وایو او حکمتیار صاحب ته هم چې حد اقل د لطیف پدرام قدر ته یو جسارت وکړي، راشي دغه موضوع یو طرفه کړي او په دې متعلق باندې خپل موقف معلوم کړي. راځم نړیوالو موضوعاتو ته. په نړیوالو موضوعاتو کې اول خبر دا دی چې الجولانی وایي چې موږ د اسرائیل په خلاف کوم جنگ نه لرو او کوشش روان دی چې موږ یو تړون ته ورسیږو او سیمه کې امن راشي. اسرائیل هر ورځ په سوریه کې لګیا دی بمبارد کوي او د قنطرې نه ډېره قوا یې ښکته راوړې ده، یعنی د جولان لوړې چې دي جولان هایټس چې ورته وایي دا په 1980 کې اسرائیل نیولې، اوس هغه بالکل خپلې کړي دي. اوس د جولان هایټس نه ښکته قنطریه ده او نورې سیمې دي، الجبلیه ده او څه خبره نورې سیمې دي، دی اوس لګیا دی لاندې کړي دي
او د سوریې د خوا نه هیڅ کوم مقاومت نه دی روان او نه مخالفت. مقاومت خو څه کوي، مخالفت خو څه کوي، دا خبره کوي وایي زمونږ د اسرائیل سره د جنگ کوم پروګرام نشته، او بل دا دی چې دی به په حساب هغې سره تړون تړي، معاهده به کوي، هغه تېنه ځمکه نیسي، دا ورسره تړون کوي. دا ډېر خطرناکه دی. او دلته هماغه زمونږ یره چې وه چې دوی د اسرائیل په لاس راوستل شوي، اسرائیل سره نه جنګېږي، په داسې اساس مقطع کې چې لازمه وه چې ټول ملکونه د اسرائیل سره دغه کې دي، دی هم باید موقف معلوم کړی وی، خپل ځمکه یې نیولی وی او د لبنان و دې نه یې دفاع کړی وی. دا به ډېره غټه خبر وه. دویم نړیوال خبر او مهم خبر دا دی چې قطر رسما امریکا نه د الحدید یا العدید چې هر یو دغه درستی ویلی دي چې د نظامی پایګاه چې ده دا باید ختمه شي او د دې ځینه باید خپل قوا ویسي، ځکه دوی نور دا نه غواړي او نه غواړي د ایران په مقابل کې دا ځای چې ایران پې برید وکړي. او د سټلایټ عکسونه دا ښیي چې کافي الوتکې او وسایل د هغه ځینه ایستل شوي دي او دا اډه نسبتا خالی کړلی شوې ده. همدارنګه سید عباس عراقچي ویلي چې د یوکراین برید د اسرائیل برنامه ده چې د جنگ لمنه پراخول غواړي او دوی به یوکراین ته په مناسب وخت کې ځواب ورکړي. همدارنګه د عربستان سعودي د دفاع وزارت ویاند تورن جنرال ترکی المالکی ویلي دي چې دا کوم تازه بریدونه چې پرون پر سعودي باندې شوي وو دا د عراق د ځمکې نه شوي دي او دوی دا حق محفوظ ساتي چې خپل ځان له دفاع وکړي. دوی وایي چې دغه کسان چې دي دا د ایران نیابتیان دي او د عراق نه دا بریدونه کړي دي. سره د دې چې دلته دا بریدونه شوي دي او دا دي، خو د باوجود علي زیدي د عراق صدر اعظم روان دی ترکیې ته او د ترکیې نه بعد دا به عربستان سعودي ته ځي او هلته د هغوی سره خبرې اترې لري. نو وګورو چې عربستان آیا د ده دا سفر مني او که مني په کم موضوعاتو باندې دوی سره خبرې کوي، ځکه چې دا حتما داسې ښیي چې د برید شاته دی نه دی او دا کوم بل چا کړي دي او دا به دا ردوي، که رد یې نه کړي خو مستقیما د دوی او د هغوی ترمنځ د جنگ په معنا سره ده. رویټرز خبر ورکوي چې د سره بحر کې یعنی ریډ سی کې پس د هغې نه چې حوثیانو اخطار ورکړی چې نور هېڅ کشتیګانې نشي تېرېدلی او د چین 2 کشتیګانې راګرځولې وې او هغې مجبور شوي وو چې د کانال سویس د لارې نه بېرته راتاو شي او خپل ملک خواته حرکت وکړي. نن یعنی پرون ورځې 4 کشتیګانې تېرې شوي دي چې په دې 4 کشتیګانو کې یو د هانګ کانګ کشتۍ ده په نامه د VLCC نیو ایکسپلورر د 2 میلیونه بیرله تیل چې د سعودي او د امارات نه راوچت کړلی شوي وو دا یې د چین د نینګامبو پورت ته په حرکت کې شوي دي او حوثیانو ورته څه نه دي ویلي او دا تېره شوې ده. بله کشتۍ چې 1 میلیون بیرل نفت پکې وو د روسیې کروډ آیل پکې وو دا هم د باب المندب نه تېره شوې ده او چین ته د دوی دا پټرول وړي دي. یو بل ټانکر چې 1.5 لکه بیرله څه کم 1 میلیون پکې کروډ آیل وو دا د عربستان سعودي تیل اخیستې دي او د پاکستان خواته حرکت کړی هلته تللی دی. نو دلته دا ثابتېږي چې دغه 4 کشتیګانو ته حوثیانو څه نه دي ویلي، ځکه چې د روسیې کروډ آیل هم چې دي روسیه د ایران سره ښه روابط لري، د چین دا 2 کشتۍ هم چې دي دا دوی سره ښه روابط لري او پاکستان چې دی د دوی منځګړی دی منځګري کوي. نو زه فکر کوم چې حوثیانو خپل موقف کې بیرته بدلون راوړی د ایران په اشارې سره دغه ملکونه او د دوی کشتیګانې یې معاف کړي دي او پرېښي دي چې خپل منزل خواته لاړ شي او باب المندب کې بندې پاتې نه شي. دا و زما د نن ورځې سیاسي لنډه تبصره او برنامه چې تاسو حضور ته مې وړاندې کړه. هیله ده چې برنامه وګورئ، خوښ کړئ، دوستانو سره شریکه کړئ. تر بل برنامې چې بیا ستاسو حضور ته حاضرېږم تاسو په لوی پروردګار د عالمیانو سپارم. وما علینا الا البلاغ.